د افغان کډوالو د کارتونو په تړاو سوال دی چې پیور کارتونو موده بیا هم یو کال پس یعنی پای ته رسیدلی ایکسپایر شوی دی او دا افغان کډوالو ته اوس بیا هم یو ستره ننګونه جوړ کړی دی. بل اړخ ته کو ګورو پاکستان یا یو انسیال اړخه بار افغان کډوال ته وخت کم ورکول کیږي لکه یو کال ایکسټنشن وی یا شپږ میاشتو یا درې میاشتو نو دې سره د افغانانو مثلا نه حل کیږي بلکې سیوا کیږي. تاسو نظر څه ده ولې دومره کم وخت ورکول کیږي؟ ډیره زیاته مهرباني. یو خو تاسو ته یو وضاحت کوم چې زه کله د سفران د محکمې د خلکو سره کېنم نو هغوی وایي چې دا داسې خلک نه دي چې دا په 2015 یا 16 کې راغلي دي. بالکل موږ وخت واکو already د دوی دا وخت چې کوم دی د 2007-8 تپس چې کوم دی مسلسل ایکسټینډ کیږي یعنی د دوی پر اضافي کې هم 10 کال تقریبا تیر شي. بالکل په دې اضافو کې چې 10 کال تیر شي کال او شپږ میاشتې دغه په وجود تاسو خبره کوي ځکه چې د دوی اولنې موده چې کوم ده په 2009 کې د دوی ایکسپایر شوی وه بیا د هغې نه پس تاسو په مسلسل 2 کال شپږ میاشتې مسلسل دا موده د دې ایکسټینډ کړی کېږي. صحیح. بل غټه خبره ده چې هغوی چې د دوی شمېره هم څه لږه نه ده. بالکل. یو اندازې مطابق تقریبا د 1.5 لکو پورې افغانان دې وخت په پاکستان کې نشته دي. چې هغې کې د پیوار د کارډونو والا چې کوم شمېره ده هغه دوی 1.3 میلیون یا تقریبا د 2 تر 14 لکو پورې ده. دا رنګ نو تاسو یو بل څه چې کوم دی سټیزن کارت چې هغه ای سی چې څه دا غي شمیره هم تقریبا د وخت په پاکستان کې څه د بار شپږ لکه ده. صحیح. علاوه په غیر قانوني توګه مشته چې کوم افغانان د غي شمیره هم تقریبا د 100 لکو نه دیواله. د دې وجه له دوی چې دا نیټه څه راکول لګره دا ذاتی راي خو دا خو زه د ذاتی راي نه حق چې کوم خبره کومه ده چې د وخت د افغانانو لپاره اولنې د وخت د افغان طالبانو د موجوده کوم حکومت دی هغوی د دې خبرې په اثر کې کسا خېلي د دې حوصله شکنی بګیدل خو به روسو هغوی د دې خبرې حوصله شکنی نه دا کړی او بیا هغوی ویلي چې د افغانان راځي وطن آباد شوی دی وطن کې دې خپل کې تاسو په افغانان چې دی ولې نو د دې غټه وجه چې حالت د روزګار ذریعہ نشته. بالکل. په علاقه کې چې خلک لکه زه صرف دا ما د یو انسیار د غوړي سره خبره کوله دا هغه تر مخاطب کې 74% چې کوم افغانان دي یعنی موږ څلور کې درې افغانان دا دي چې هغوی افغانستان نه دی لیدلی. صحیح. دلته په پاکستان کې پیدا شوي دي غټ شوي دي. بالکل. د دې وجه نه هغوی لپاره وطن پاکستان دی هغوی لپاره افغانستان نه دی چونکې دا هغوی هغه معذرت سره ودرېږي دا هغوی هغه ډینه د افغانستان والا ده. د دې وجه نه هغوی هغه د قبولیت دغه ورته نه میلاوېږي او د دې هلته بېدلی کېږي. نو زما ذاتي رایه دا ده چې د دې یو پراپر میکانیزم ډیولپ کول پکار دي. دا خلک هلته واپس افغانستان ته ځي د افغان دولت سره د هغوی باقاعده یو تړون پکار دی دا درې میاشتې شپږ میاشتې په هغې باندې کې ځکه چې ما دا تاسو کوم ویللې د 18 لکه افغانان په دې 18 لکو افغانانو کې کم از کم 3 لکه افغانان داسې چې نیغ په نیغه د کاروبارونو سره تړلي شي. صحیح. انویسټمنټ کړی دی او هغه انویسټمنټ داسې نه دی چې مونږ ورته ووایو چې اوس راټول کړه نه د هغه سره چې کوم نه د ګاډۍ کې څه خرڅ ځمکې دلته اخیستي دي هغوی پراپرټي کې انویسټمنټ کړی دی هغوی دلته چې کوم دی په نورو مختلفو مدونو کې انویسټمنټ کړی دی دا داسې نه ده چې مونږ تاسو ته ویلی شو چې ویل وځي او بس هغه خپل سازر راواخلي. میکانیزم ډیولپ کول پکار دی او هغه میکانیزم دا دی چې یاره د افغان دولت سره دا مسله وشي. بل افغانستان جرګه پکار ده. صحیح. افغانستان پراپر تاسو په دې د بده مرغه د وخت افغانستان نمائندګي نشته دی. نشته. بالکل. بالکل. د پارلیمنت نشته دی چې هلته د افغانستان نمائندګي خبره وکړي